حسينا څنګه چل دی لاندې نه دی اورم خپه سپینا بیپن قسم په الله کده سره قبل کو ما موبایل نه جګو دا نه سړی بچی له خلکو موبایل نه جګو دي ته وچ لایف راشه او لایف او د دا وی وی راشه خو ته پرې نه خو دم وای دا چې دا وی چې زه او اسینا او دی دی تشتی ته ودان سو کړو دا بس اخیرا نه یو اذانونه کیږي اذانونه دي جان اذانونه اذانونه دي سمه چې اذانونه دي غلی شي خرو محرم دې ظالم ته په چا بي عزت کې ما ته پته را وهي مې دلته پچا سويا وای تو دې تم نه شي کتل نو هغه هما سره نشتا کو سیا ده ما اے اے زاله کسا قسم په خدای ته لې باندې کوم کاروټي تھینک یو یار مانه نه دوستانو یو تاسو د مستری سنوم دی د د نوم دی وا دی وریدا سو کو تارمان سو کو تاریان وی وا دی رښتیا وې سنوم دی قسم په الله زه کو تارمان وی ما خپل اریان نوم دی ارمانا یس راشه ارمان دی خو مخامخ راشه شریک مې دی چې موبایل بس را ورا علي کې جوړه راځي کې ارمان دی په دې ټول ټیک ټاک نه د پخدا ولې نه نه پردا له غو په نه پیر باندې وای د پیل زړه راګه قسم به غوډه کور مخامخ شمان دا ولې دومره ډیر مینا ته ته نازو برشه ته راو دي تا را تسیل پیر اولی که چیزی مو گورم و دیم مو گوری سایی دیم حالا بغلی تا شرمول که دستی شو سیلفی دارو لیگا باقا آقا بلی دی آقا بلی گول گول کناتی دی زمان دی ای آقا ادرازول و سوٹا زن سر پا دی لایف که مرا ولی سایی دی آقا شه لگ بیزه دا گونتی دی وادر دا غی ویڈیو ما کتا دی خوشی آدی خوشی دا که موشی دا تینکیو گایز تینکیو نو خان نو هغه تاسو تاسو مرګری وی رای والا کلر کلاون کلاون دی وای دی لری کو هغه شی څه بیا خپل غونډی غړي موهب تھینک یو ویلکم سعید جی سعید نور سه حکم شته جی تاسو د موږ لپاره دا غلی شاته و درولې دا خیر دی په ما لګ لګ خلګي خو بس کیسه کې ما کې اریان دی ورته درته مرسي کلر کلاون تھینک یو دی بندوم راشه